کلی نه روانی و برکیتا یار دست دو کده گل بونده آه از تکنکی بخشه تا راسو نه کنکه اشتا نه بخشه اشتا دور خطم نو بیم نشتا خلیار نه رسا پل یار دو و بیا چه سرای پر رجا کم روان وی کنه بریما دست یکی سرای مړای خو د چپړلی ویخاوی سړی مړای یاز مکی مړای د بنارې خټه باندې چرون می په دال یاره کې بس خدای دې وره رحمږي انده کړه کې بخښا دو اکونجی د استغار سره کته وځو داسې اغار سره کته استو وته سره روانم دې غلیه